چیرته یو واسقه دا توره دی بیخي ښکاري نه سړی انګورچینه کې بند انګورچینې کوله دا توره دی دا څه رقم انګورچینې ده چې بیخي ډېر پکې بند وي چیرې وشوه که نه نه ولا نه بیخي بس ټول څه وراستو څه دغه وو خپل مصرفونه هم سږکال نه سږکال دې موږ هم مزه نه وو بس څه چې هغه خاور ته نږدې وو هغه هم خوسا شول او نور هم داسې خوسا او خونده یې نه وو سږکال یې ټول په تاوان وو هغه سور موټر چې را روان ده دا د کاکا اسد زوی نه ده السلام علیکم او ولا دا خو د کاکا اسد زوی دی لاور خان والا که دې سړي دا موټر له کومه که خبر نه دی دا یې د انګورو په پیسو اخیستی ده دا دې خو یو جری باغ ده دا د انګورو پیسې دومره ډېرې موږ درې جری به د موږ پکې یو زرنج وانخیستو ما خو درته وویل که نه منې ورشه خپله ته نه پوښتنه وکړه موږ نه خو دا هلک کشر درته ودرېږه چې راوی غواړو ته ورته غږ وکړه لاور خانه ولا ورخانه هو کاکا دلته راشه سمه ده درځمه السلام علیکم وعلیکم خیر وراره سلام علیکم صالح خاص ته کینه کنه الک چلته موتا کسی وک سره صالح کاکا خاص شکر د فضل له خدای ورو خواته خیر پلار دی خو فضل له خدای الله رحمت تاسو خاص شکر د خیر مبارک شاله کدا موټر خدای دی وخ کاکا الله دې عزت وک دې موټر سره بیخیا وای شو یا لک سلام هم نه کوي نا کاکا خدای دې نه کوي دا څه وچه پلار می وته صحیح مکتب د قانونو هغه می ورسم ما چې دستي تیر نشي په دې خاطر لګ ورخطا ما زکه تاسو ته ونه درېدم والا کدا موټر هم کومه کا دا مو کاکا دا باغ را وستو والا کته خو دې په پلار غونډي ټوکی را تخکاری دا موټر هم رښتیا له کومه کا والا کاکا دا مو دا باغ را وستو ته نه منم دا باغ دې نو څنګه را وستو دا زمونږ د باغ حاصلات چې کله وشو هغه خرڅ کړ په هغې باندې موټر واخیست نو څنګه ستا باغ یو جریب د ما درې ستا نه موټر راوځي زمونږ نه زرنجم نه راوځي دا به باغ خبره کنه باغ کې به مو فرق سره نو څه فرق وای پکې هماغه انګور ستا هم دی او زما هم دی کاکا زما ستا باغ کې کاره فرق دی څه فرق دی دا سمه ده چې زمونږ باغ یو جریب دی خو موږ خپل انګور کاکا په چیلو یعنی پایو روزلی دي کوم چې مې د روسافیس چم پروژې څخه مرسته ترلاسه کړې وه او تجاران هم د چیلو انګور په لوړه بیه اخلي او تاسو انګور بوټی یعنی د انګورو په تنو روزلی دي چې دې انګور په مځکه پراته وي تجاران هم نه خوښوي او فرق ښکاره دی او رسېدنه هم منځ ته راځي په دې کې وراره دا روسافیس او چم پیلا چیه دي دومره ګټور کارونه یې کړي او دومره نیکې مشورې درکوي کاکا جانه دا یوه خیریه موسسه ده چې د سولې د بنسټ په نوم یادیږي چې د کرنیزې بڼوالۍ او بازار موندنې پروګرامونه د کرنې او مالدارۍ وزارت د نظر لاندې او هغې سره اوږه په اوږه پر مخ وړي دا ستا انګور ځان ته په چیلو باندې دومره فرق پیدا کړ هو کاکا مګر یوازې د چیلې خبره نه ده چیلې سره څه اړوند نورې خبرې هم شته دی چې هغه زده کول غواړي دا نو کومې خبرې دي سړی کیسه کوه که نه مناسب بخار دی په وخت سره د سرې ورکړه په اندازې سره او په خپل وخت سره د شنې شاخه بوري کول دي همداراز نوره شاخه بوري چې هغه به په مني کې کیږي او د هغې تر څنګه دوا پاشي ده او یوه ضروري خبره دا ده چې کله موږ انګور شکوو باید هغه د مارکیټ په غوښتنې سره وشکوو کوم شی چې د مارکیټ غوښتنې باید موږ هغه انګور وشکوو داسې نه چې موږ انګور کله شکوو شنه یو رنګه او سره بل رنګه دا ټول په یو خلطه کې نه کاکه باید هر مارکیټ د غوښتنې په اساس موږ انګور ټول کړو ښه یاره دا دومره خبرې خو موږ نوې عملي کړې دا دې چیرته زده کړې کاکا دا ما ټول د خپل پلار څخه زده کړي او هغې هلته په کورس کې یا صحوي مکتب کې زده کړي که د خیال څه موده مخکې د دفتر خلک راتلل د زراعت مامورین راتلل او سمیټي پایې به یې موږ ته راکولې اکثره خلکو نه اغوستلې چې دا تاوان دی او اوس هم هغه صحوي مکتب ته لاړه تر څو نورې خبرې د انګورو او د نورو میوجاتو په اړوند باندې زده کړي سان الله خان راځه چې د بڼوالۍ د پروژې کار کوونکي راغلي د انګورو د پاره پایې راوړي را چې تینې واخلو زه اسدالله خانه ته وزګار یې زه دا نوې طریقې خپل باغ کې نه کوم هماغه د پلارو نیکو زړې طریقې صحیح دي
هی هی کاکا جان څنګه په سوچونو کې ډوب شو کنه خبر مې ته خوند درنه کړ را رګل سوچونو کې خو ځکه ډوب شو کور ته راغلی ګټه مې د لاسه ووته دا خو ډېر د ګټې کار خو افسوس دا ده چې وخت رانه تېر شو کاکا جان اوس هم څه تللي او راغلي نه دي وایي ماهي چې هر وخت له اوبو راوباسي تازه وي ښه دا ساحوي مکتب چېرته ده یاره دې کې خو باید موږ ټول برخه واخلو یو چیتې زده کړو دا مامورین راځي دلته په زموږ په کلي کې شورا ده دهقانانو هغې د سره باید موږ یو ځای شو ترڅو موږ د پروګرام نه ګټه واخلو دا خو والله چې ډېره ښه خبره ده باید موږ هم دې آینده کې راتلونکي کې دې مکتب کې ځان داخل کړو والله دا خو ښه خبره ده ځکه خبر ده زما پلار هغه انسان ښه حاصل اخیستی دی باید تاسو هم ښه حاصل واخلئ هو که نه بیا دې چې پلار ته موږ پسې هم راشه انشاءالله دا کار کوم کاکا خیر زه بل وخت کورس تیار شو زه به تاسو پسې ضرور راځم دا به دې نوې ګاډي کې به هم بوځئ بس خامخا ولې نه دا به خامخا ښه کاکا